دغه خبرونه تاسو ته شفاخانه کابل آسیا برای تامین صحت شما لخوا وړاندې کیږي بسم الله الرحمن الرحیم د ژوندون نړیوال تلويزيون ګراندل دین کو سلامونه ونی که له خوشاله يم چې یو زلبیازه ډاکټر سارجان قائزادا د روغ رونزور پرانی پراندکول سره استاذو پدران خدمت کې حاضر يم ګراندل دین کو تلحڅه کو چې تاسو ته د هاغه روغتي حالاتو 파ڑا چې داږي پې کې او قواذ زمو په هیواد کې ډیر زیات معلومات درکو نو نن نه خبرونه مو د اروپونه پاڑا زنګړی کړی دا ګران لیډرونکو پونانه خبرونه کې موږ سره الهاج محمد شفیق حقبال د اروایي په هني چړونکو او لیکوال <سؤال> پوسټډیو کې ملم ده په لومړی قدم کې حقبال صاحب <سؤال> تاستا <سؤال> په خیر اغلاس شوی مرحبا ځانګړي ګران لیډرونکو نن نه خبرونه مو د اجتماعي اخلاقو په اړه همدارنګ د اسلام او روژی تاثیرات او د غیر ربط د اروپونه سره همدارنګه نور موضوعات په دې خپرونې خپرونه کې لري په دې هله چې د خپرونې ترپای معلومات یې اوکړي خپل څه پلوونی قدم کې رازو لکه څنګه چې تاسو ته هم پته ده زمون هیواد ول ته هم معلومات فشته ده چې زمون هیواد کې تقریبا د 15 کال جګړه شوه ده او هم وس هم اکثرا د سپیکي او قوت منصره دي چې دا غي یعنی د جګړې وقواه او داسې بمونه لوزی او مشکلاتونه مسترزي کداغي تاثیرات د انسانانو همدانګ د کوچنیانو په اروپو هني باندې او همداسې په لویانو په اروپو هني او رواني حالت باندې پوروختیا باندې کوم تاثیرات لري کپدې اړه تاسو په لړو قدم کې تاسو یادونه کړئ بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم مخکتره ترڅو تاسو ته خپل ګران او حیوادولو ته فرضایي چې دی وای السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتهم ډېر مهمه وه هم په ختنې ته اشاره وکړه دو سرويګانو لمخې چي سوي دي نړیوالو البته کړی دی, دی په افغانستان کې ار وایي ستونزو رواني ستونزه تر هرې واده نور ډېری دي زکدل ته وګړو جګړو ناخوالو اقتصادي ستونزو اجتماعي مشکلات او دغه راز د زد کړې د کموالي عمله ډېر خلک په دغه ستونزو کې اختدي لږه بعد امرغه او لاله د هم نور هم چې ستونځي زیاتې کې هغه د اعلی ته چې دیو دل دی منځبړ لو لپاره کوم خاص ځنګړی کارونه چې لازم دی ورته نصرت نه رسېږي بیا هم له بعد امرغ چې دغه جګړېونه خالي له هم په وطن کې دوام لري چې خدای دی وکړي او راز له دغه ټولو آفات او نخلاس خو یو هم مسله دا چې باټ له دغه ستونزو سره سره مقابله وکړو چې رقم مخ... او څه ډول سره خپل روان خپل ارواوی تازه وساتو ایا مون کول شو چې کو تاسو څنګه په دې اکل راکامي کو د ډیرو ناروغي او اصلي عوامل رواني عوامل دخصه په افغانستان کې نن د ناروغانو ډېر شمیره په افغانستان خلکو د تاسو ګوري د هندي واده د پاکستاني واده په پا خپل افغانستان کې هر روس په وروختورونو باندې ډېر زیات ali چې زیات منشه رواني منشه د دومره چې جسمي منشه زکروان مستقیمه تاثیر واغیز لري په جسم باندې نو جګړې خامخ په افغانستان باندې غیر نهه نه واجدات رواني غیر ذکری بل فزیکی غیر هم کړی د غباروت چدل ته استعمال شوی حتی نیمه اټومي او کیمیاوي وسلې چدل ته استعمال شوی د بیلابله هوادو نو په افغانستان کې او دغه راز هغه رواني جګړه او تبلیغاتي جګړه چې خلکو سره روانه ده متاسفه نه پد 15 کلو کې د رسنۍ ودي او چپلاره چې ولې د بیلابله هوادو نو رسنۍ چې وغالي په دې ترتیب خپل اهداف زموږ په هواد کې ترلاسه کړي د دې ته په مننه چې دا د دوی یو ورډون کې مخاطب څوک دی او, او په دوی باندې غیزي څومره دي دا غیزي څومره ناوله دي نو هو افغانان بيوزلي بیچاره ګان دغه ټولو جګړو یعنی ورلد ګرځې دلی دی او دوی تر اغي ځلاند راغلي دي چې کولای شو پدې توګه کچېره مونږ ته غټ سرسري پروګرامونو نه جوړيږي ولی و کولای شو خپل د دې ستونزې او څه ځان راو باسو د بډېرې خامسلو چې زبه تاسو پوښتنه ته جواب کې په دې حکله په لندن معلومات ورکوم خپل هوا ډول ته به هم مننه خپل څه بوس راځي همدغه موضوع ته چې څخه ولې شuje دغه رواني ستونزې دغه مشکلات لوجه منځ ته پیدا کیږي ځمږ هیوادوالو ته یا په کوم نیو مشومان چاغه غټي کی هغه ته پیدا کیږي هغه رواني ستونزې یا روغتي ستونزې چې دغه جګړو لوجه پیدا کیږي د هر نارکه په لنډ الفاظو کې یادونه کوي په دې خپل لومړی سر کې زمونږ اجتماعي رسنې دي او اجتماعي محافل دي ک جماعتونه دي ک مکتبوونه دي یو ک تبلیغاتی وسایل دغه ټول بحث یو لاس سره خو مهمه مسالتي اوس من کولې چې دفه ته پایل کغه اول لغفل زانه پایل کو هرې وهوادوال چیز منګاوري او خصوصا خصوصا د کورنۍ والدين او مشران کغه میندې پلروندي د بای پام د خپل ماشومانو وضعیت ووکی د اول پوسې چا یا د ماشومان رواني اړخه جوړ دي کنه دي داروانی ناروغي اکثره هم ساري وي هم دفتن پیدا کیږي لومړی دی والدين په خپل ځان کې د ستونزي راکمه کړي دوی د خپل روان خوشاله کی حتی د خپل کوچنيانو په مخ کې کډوی ډیر غمجن هم وي ډیر ستونزي مللي ځان دي مصنوعي خوښونه شي ترغو دي په ما شمار باندې عقیزي سمو کیز ما هله لدې رسنې نه په خصوص ډيري برنامه دي مونږ یاورو موسیقي برنامه او خلک په ډیر شان مصرف کړي راضي هي وادوالو راضي د رسنې مسولینو یو څه غم د خپل هوادوالو کې داسې برنامه پروګرامونه د خپل هوا دواله ته وړاندې کوي چې غوي د رواني نګانه د اروایي نګانه د اروایي اخنه دوی خوشي او دوی ته چوپړو خدمت وسی اغه څه چې موږ په لاس کې دي کولای شو چې جګړې موږ تحمل شي دي که موږ دانشو ختمو علیکم مشکلات او سنځ د بیل بیل نړیوالو بهرنی عوامل مګر هغه عوامل چې موږ د پوهې په پرمختګ سره د اوسر مزتسوې د ټکنالوژي په پرمختګ سره چې اوسر مزتسوې او دا رقم په خپلو ټولنیز اخلاق په ولاتي اثر او اهمه مسله د خپلو ديني ماجایب مسایله ته په توجه سره او ديني ارشاداتو ته په توجه سره او هغه عملی کول په خپل ژوند کې په خپل ژوند کې غاملیکو ان شاء الله ت ډیر حدا د غستونزې زموږ راکه میږي مثلا ديني مسايل ته اشاره وکړه چې په دې اړه اکلا پرخ بحث موجود دی چې ورسته برته راځو ان شاء الله مي هم مننه اپ او سره زو بارسه زوانان اوته اکثره زوانان يعني دا هم یو اجتماعي ستونزه ده چې اکثره زوانان مال دي دي تاسو به هم لري زموږ نور دوستانو به هم لري وي چې په یو مجلس کې یو داسې یو ځای کې لکه شفخانو کې یا پاموټر کې یا یو داسې یو مجلس چې حالت ته نور خلق راځمو ویدیو پروګرام دبره دغېڅ ښه سپنګری خلک به ولاړوي او د په چوکې ناستوي هغه سپنګری ته زینور کوي او دا فکر نه کوي چې مثلا سبا هم د سپنګری کې کوم نمد بارودسي او ځوان به زیرا کوي او کڼ را کوي نو په دې اړه دغه اښت می سنځي پاړه تاسو یادونه کوي چې د دې تاثیرات پر رواني حالت باندې دغه سپنګری یاد نور روزانانو په د چا خو خدغه نزدې یا نور څوک دي په وي باندې کوم تاثیرات لري او دې لپاره کوم حل لارې لرو کوي اروا په هان وای وای نور تو خوخي ور کړی چې ترڅو تاسو ښه شي او د اسلام دین هم وای چې خير الناس میاں فوال الناس به ترين انسانان هغه دي چې خلکو ته ګټه رسيږي راځي ازما ټول زوانانونه اله ادا دا چې دغه دغه اخلاق کې خپل په دیا اخلاق باندې خپل اغه اجتماعي اخلاق ولړکو نور تو خخي ورکو د نورو ستونزو د نورو بار راوخل په خپل او ګوې کې د چترغو خپل ښه کړو دا سړي رخي مسئله ته موږ د ټولنیز زوف وسیله ته موږ زبوانان اکثره نهستي مشرانو څنګه ناروغي یا څنورستندلري هغه درېدل نه شي او مرزياتي نو زوانان په دې چې دی ودرې یو دوه ته هم د خوخي احساس پیدا کیږي او هم هغه سپنګري ته د خوخي یو احساس پیدا کیږي حدیث مبارک وای وي تاسو نور ته او تبسم ورکې دغه تبسم هم صدقه ده نو یعنی نور ته خوخي ورګي دا تبسم کتا څه هیڅ نه لري او تبسم ورکی کتا څه پیسې نه لري چې انفاق وکي دی خدای په لاره کې نو نور سره مرسته وکي چې ترغو خدای پاک تاسو مخات کې او غو هم خاط کې نه واجبات موږ د غستونځولو چې موږ د مشرانو احترام لبه دمر غفدي ورستي وختو کې د جګړو له عمل له کابل یاد دغه رسنوی د یو شمیر ناول تبلیغاتو لکه والیا دا چی د نړيوالو بلا بلا رواني جګړو او يا هم مداخلو لکه بلا کمزوريسي کم خو کولایي سمو بته د غځوانان د اول کياغه څوک چیز مونږ غا غوري د غځوانان د لزان پهيل کې په دې سره انسان ډېر لوړخاري ډېر خپل محترم خاري کله کده نورو احترام کوو مونک مختلفه شخصیت پیدا کیږي اعتماد په پا نفس پیدا کیږي مونږ اروا قوی کیږي ځواکمن کیږي مونږ د ستونزو په مقابل کې پیاولته پیدا کوو ځکه کله نور سرمرست کو دمانه چې ځو ځاکمن کسم یا هغه څوک چې مرستک ی هغه ځواکون کسته چې نور سرمرست کی دغه د ځواکمن توپ قوت او روهیه په انسان کې کی پیدا کیدل د روحیه او اروا ته ډیره زیاته ګټه لري نو خدا دا چې مونږ ځوانانو د مشرانو احترام وکې په کور نه کې کشتون د مشرانو احترام وکې د خصوصا د خزو تبقه احترام ډیر زیات زر ځو فزیکي کمزوري دي غوېزم په جامعه کې خاص محدودیتونه لري لې شرعي نیګانه چې نور روز وانه او ثنا لري نو ته په کار د دوی دو احترام وکي د سپینګي ورو د مشرانو احترام وکي چې دا په ګټه سره ان شاء الله ډیر ستونځي راکمي متاسفانه تاسو د بخښروونی وخت ډیر کم ده او پختنی ستاسو ډیر دی کني په دې برخه کې ډیر زیات تفسيلي برنامه جوړې دې چې خوزما یوهه لبی امه په دې برخې کې لټول او رسنونه هم دا چې په دې برخې خپل پروګرامونه جوړ کړي تمثيلي ټوټي جوړ کړي متخصصین دا وواړي خپل خانځي کې په دې اړه پروګرامونه جوړ کړي مستر مستازان معلمین خپل شاګردانو ته خپل ځوانانو ته وای چې ته د ولدی ټولنیي اخلاق مراد کې ترڅو ټول یو بل ته خوخي ورکو او د دې دغه خوخي دی, دی ورکولو لکهبل موږ ټول خاط او حساس زموږو وختاته ګټور شي بیا هم نه منه نه خپل سب نو اوس راځو یو بل اجتماعي ستونځي ته اخبار صح چې هغه د سيګريټس خلدي هغه هغه هم د کوچنیو ماشومان او د تنکي ځوانانو لترافه دي د روغتيانه نظر یادتبل نظر خو ډیر زیات ب تاثیرات لري د دې په روغتيانه باندې کده اروپو هني له نظر تاسو د دغه ځوانانو یادتغه کوچنی ماشومان چې دي په کچو کې ګرځي یا په مختلفو ځایونو کې د سيګريټس څخه استفاده کوي او د مشرانو په مخ کې یاد نور او کوچنیانو په مخ کې کته تاسو په دیار یو ځای دونه کوي نو مېره باندې د سیګریټ او ازرار خلل تی بیا ارخټول ته سرګندې او محترم ډاکټر صاحبونه همشه په دیاکل ویلی پروګرامو خبرəsi په نړیواله ست په دیاکل هرڅه متاسفانه نړیوال تبلیغات کې خو به تدیدی مسلې تولید هم روان ده او بزنس او تجارت هم روان ده دا خو داوا چې دغه تجارانو بالکل دغه تجارت دغه ټوکی بند کړي ولی فارصورت د غستون زده اوس مونږ راځي چې څنګه له دې بدمرغې نه ځانو با لومړی دا چې د مشرانو کچیر سیګریټ یا یعن نسوار یا نور مخدره مواد د کوچنیانو په ولاند استعمالوي نو خامخه په کچنيان غيزلې ځکه کچنيان عموما مقلدوي عموما لخبرو مشران نه دوی تقليد کوي دوی مشران ګوري چې غويڅ کوي غويته دا کوم خخ کوي ګومان کوي چې ما مشر روز ما فلارزم زبون مشر گاونډا یا هوادوال یا استاد کچيري سګريټ استعمالوي نو دا لاته یو هکردا په دې سره یو یو خن انسان ته ورزي یا څوکワイف انسان ته پیدا کی حال دا چې هغه لازرار خبر نه ده نو لازم اده ده چ ټول مشران د مسل مرات کې په تیرې بی د کورنۍ کې مشران د کوچنیانو مخ اول خو خپل باید کوشش وکړي کو ل دې آفت نزان وساتو د لوی فزیکی او مانوي آفت مادي آفت انساني دغه مانوي او اسلامي آفت ته زمونږه قیدیت زیان رسې الله پاک منکړي دي ټول مخادرات منکړي دي ټول مشکرات منکړي دي هغه څه دي د انسان وجود ته زیان لري الله پاک ونهکړي دي او په ماشومارمنه نه وځي داسې دای دی دا غل دا دوت نه متاثر کی بلکې په غوان نه وړه رواني غیزه کی او متات کیږي بلخره د په مخزو کیو رقم خواند د کیفور کی د مسلې بلخره د چلوچ په دی باندې احتیاط پیدا کوي نو خداده چې مشران تخپل کوچنانه مقابل کی د دا دې مسایلو داډه وکي او استادان او د رقم مشتان خپل کوچنیاں پوکي چې دایو دا مزر مواد دی د خلک له مجبوریت اداکار کوي کچری دی په ټلویزیون کې کوم پروگرام کوم مشرګوري سيګريټ استعمال یا په کلی بازار کې اکتوبری دوی ته باید هغه ازرا وروخی چې دغه سکرټ استعمال کومخه عمل نه ده بلکې دا یو ناوړه بد عمل ده چې هم پر وختیا هم پر روان باندې بد غیزه کی تر څو ماشوم د دې در ضرورت درک او لدی کارنه د د د وکي مې هم نن ا ګران دونکو زموند د خبرارونی دوايمه موضوع چکه کومه ده دوايمه برخه چکه کومه ده هغه حيزلصه او رواني حالت <سؤال> ده او همدارنګه یو بل <سؤال> برخه هم ور سره کومې برخه لري چې هغه البته کومې برخه ورته نه وایي خو څنګه چې زموند د خبرارونی وخت کم ده نو یو څه زیم ورکړ ان شاء الله نور خبرون کې باغه ته مکمل زې ورکو چې هغه اسلام او روغتيہ همدارنګروونی حالت سره تاثيرات لري څو راپتلري نو پدیار به ان شاء الله خبر وي ولر پدی هلاسه د خبرونی ترپای معمول ته وکړي په دې برخه کې یو لنډ عمل لر